بسم الله الرحمن الرحيم لقد نصركم الله تاکي سره امداد کړو تاسو الله فی مواطن کثیرة فزایون ډیرو کې و یوم هنین نو پرز د هنین اذا عجبتکم کلا چیران کړي وای تاسو کثرتکم ډیر والی تاسو فلن تغنی عنکم نو اس پیدا در نکړه تاسو ته شین سشیم وضاقت علیکم الارض او تنگ شوا بتا سبان ازمکا بما رحبت سرد پراختیانا ثم ولیتم بیاو گرزی تاسو مدبرین شاکون کی ثم انزل الله بیا راولېږه الله سکینته اطمینان خپل علی رسولی په پیغمبر خپل باندې والمؤمنین په مؤمنانو وانزل جنودا لم تروها او راویلېږلې لښکرې چې نه لیدي تاسو هغې لره وعذب الذین کفروا او سزای ورکړه کسانو لره چې کفر کړو وذالک جزاء الکافرین او دادا سزا د کافرانو ثم يتوب الله بیا مهرباني وکړه الله من بعد ذلك پس دینا علی من یشاء بچا چې خوښه والله غفور رحیم الله بخون که او مهربان دی